ها نو کله چې تاسو کانټیکټ کوئ او از ا ایکسپیرینس د پاره د پریکټیکل ورک د پاره تاسو سره ایل ایل سی ډاکومنټس نوي نو بیا به تاسو څه کوئ مطلب تاسو سره تاسو فرست ټایم دی تاسو سپلایر هاند کړل تاسو ډیسټریبیوټر هاند کړل هول سیلر اوس تاسو غواړئ چې موږ د هغې سره پراپر کار وکړو یعنی کانټیکټ وکړو اوس ضروری نه ده چې ته د هغې سره کانټیکټ کړې او هغه به تا له اپروول درکړي هیڅ کله زموږ دا مقصد نه دی چې مطلب هغه تا ته اپروول درکړو هغه تا ته نه تا ته په فیک ډاکومنټس باندې که تا ته اپروول نه ملاویږي تا ته صحیح ریسپانس نه ملاویږي نو ته به دا ډیموټیویټ کېږي نه ته به ځان نه ډیموټیویټ کې چې آیا ماته دا اپروول نه ملاویږي یا ماته ریسپانس نه ملاویږي ولې چې ته خو آلریډي یو خو جی میل استعمال سمپل پرسنل جی میل او دویم ته ډاکومنټس تا سره کم دي هغه فیک استعمال خو مطلب مونږ د سټک کېدو دپاره اکثر سټوډنټ په دې کې بیا سټک شي اگر فرسٹ ٹپ فالو کی ڈسٹریبیوٹر پروڈکٹ فائنڈنگ یا ڈسٹریبیوٹر فائنڈنگ ہو کی داغے نہ پاس داغی سر دا کنٹیکٹ کولو سلار نوی اگے مخ کی پروسیس نشی کولے مخ کی قدم نشی اخستے نو داغے دا پارا مون تاسو تا یو سپل جس سلوشن چاہے تاسو فیک ڈاکومنٹس پترو باندے دا فیک ای آئی این نمبر پترو باندے دا فیک کمپنی پترو باندے تاسو تا ڈسٹریبیوٹر سر کنٹیکٹ کولے شے برینڈ سر مکہ ہوئے مطلب جسٹ ضروری نہ جی تاسو برینڈ سر پا فیک ڈاکومنٹ باندے کارو کے او تاسو سره د جست د خپل ایکسپیرینس سره یعنی مطلب تاسو د دې ایکسپیرینس نه تیر شئ چې د ډیسټریبیوټر سره کانټیکټ څنګه کیږي د ډیسټریبیوټر سره کمیونیکیشن څنګه کیږي د ډیسټریبیوټر ته ایمیل څنګه کیږي تاسو به هغه ماته ایمیل راکی ایمیل وکړي نو زه به ریپلای د ایمیل څنګه ورکوم صرف د دې د پوهیدلو لپاره تاسو ته مطلب دا یو ویب سایټ دی فیک ډاکومنټس دي دا تاسو مطلب اوی ته پای باندې خپل ایکسپیرینس ګین کولای شئ ہاں دل تراسی تا سر مطلب دا یو ویب سائٹ تے ما سر eintaxid.com دا وتا سو گوگل کی سرچ کی دا غی نہ بعد وتا سر دا ویب سائٹ اوپن شی او دی کی مطلب تا سو ویل نون برانڈ کتے شی چ کم یو دل تا ما تا سو تک تلی نائکی برانڈ میں تا سرچ کرے نائکی ای این نمبر ما سر شو کی گی دا غی بزنس نیم ما سر شو کی گی دا غی ایڈریس ما سر شو کی گی دا غی فون نمبر ما سر شو کی گی او زری نہ چ تا سو نائکی راوالے نائکی برانڈ راوالے او دا غی کانٹیکٹ او دا غی پر ڈیٹا باندې تا سو سپلائر سر کانٹیکٹ کو کے دل تک زو گورم نو ما سر مختلف مطلب ډیر زیات کمپنیانی دی پدې کې تاسو اوس د یو کمپنی چې هغه تاسو وی چې دا ډېر ویل نون کمپنی نه دا مطلب لوکل یو برانډ دی یا هغه دی نو تاسو د هغه ډیټیل لاوالې دا سی یو ډیټیل لاوالې چې مطلب هغه ډېر ویل نون نه وي نو جست فار ایگزامپل دا ٹرائی کوم یا تاسو هر یو ٹرائی وګوره ایچ پی والا په کې شته هر یو شته مطلب هر یو هوم ڈیپیوټ شته دی نو تاسو مطلب ز یو دار عالم دا برا عالم کوشش کوئ چې مطلب ہاں دا ما اوپن کړه دلته تاسو کته شه د دې ټو ډیټیل تاسو دا مطلب تاسو ته راغلي دي خا د دې نه پز د دې آی آر ایس ای آی این ټیکس پیر آی ڈی دا دې آی ڈی دا برانډ نیم دې دا غې نه پز ټایپ د دې څه خرڅې مې ډایګنوستیک سبستانسز دي یا تاسو مطلب د سی یو بل کمپنی وګوري دا غ ټوایس خرڅې یا بیوټي پروډکټ کې کار کوي یا آفس پروډکټ کې کار کوي یا نور څه مطلب دا سی کم چې زموږ سیلیبل کیٹیگریز دی په امازون باندې پای کې کار کوي نو په هغه مطلب تاسو راخسته شئ بیا ها دلته ما سره داغي ټوټل کمپلیټ مطلب فون نمبر داغي بزنس ایڈریس او زیپ کوډ هم ما سره شته نو سپلایر ستانه صرف جس دا غوړي چې هغه ته تورته یا ایمیل کې یا تاسو هر څه کوي کال کوي نو هغه ستانه صرف جس دا غوړي چې یاره ستاسو د کمپنی نوم څه دی ستاسو د بزنس څه دی ستاسو فون نمبر څه دی ستاسو ای آئی این نمبر رات ہوا ہے اس ای آئی این نمبر سے اس تاس اس سے کہو لے تاس وہ مطلب دے کمپنی نیم راہ والے جسٹ فار ایگزامپل تاس وہ بلے کمپنی استعمال بلے کمپنی راہ والے ضروری نہیں تاس وہ دے کے کیا روکے ہاں تاس وہ دے کمپنی داس تاس وہ کمپنی نیم شو داس تاس وہ ای آئی این ٹیکس آئی ڈی شو اور پسی داس تاس وہ مطلب ڈوئنگ بزنس ایز ڈی بی اے نیم شو ٹائپ آف بزنس اگر تا نہ تپوس کے چہرہ مطلب کو ضروری تاسو تماوی چې تاسو ٹوائز والا بیوٹی والا یا ہوم اینڈ کچن یا آفس پروڈکٹ یا پیٹ سپلائز والا کمپنی فائنڈ کے داغی کنٹیکٹ ہو کوئی فون نمبر تاسو کے خپل فون نمبر بتاسو چینج کی خپل فون نمبر بپ کے واچ ہوئی اور دین پس دا تاسو سره د بزنس ایڈریس دا غی دا زیپ کوڈ دے تاسو سره اوس سوشل تاسو سره اوس ڈاکومنٹس رالل او تاسو د دې ډاکومنټس په ترو باندې
د سپلایر سره فاین کار کول شي. او ضروري نه ده مطلب چې هغه تاسو ته ماته تاسو ته ما سٹارټ کې هم ویل چې ضروري نه ده چې هغه تاسو ته اپروول درکړي یا هغه درکړي، خو جسټ فار اگزامپل دا چې ته به د یو میتر نه تیر شي چې کله تا اکسپیرینس شو تا سره به ریئل ډاکومنټ تا سره بیا ریئل ډاکومنټ هر یو کس درکوي چې یاره ته ورته چې ماته طریقه راځي، ایمیل کولو طریقه راځي، کال کولو طریقه راځي، دا هغه چې کوم رجسٹریشن فارم دی، آنلاین فارم دی، دا هغه هغه فل کېدلو طریقه راځي. آی کوم تا نه دا ډاکومنټس غواړي، نور څه نه غواړي، دې کې بستانه سره مطلب ریسل سرٹیفیکیټ غواړي، خو ریسل سرٹیفیکیټ نه کم یو غواړي، هغه ته ځان سره پینډینګ کېږده، مطلب تا سره کله ریئل ډاکومنټس راشي په هغه باندې ته سره کنټیکټ کولای شي. ٹھیک شو، ہاں دین مخ کی مطلب دا خو تاسو سره د کمپنی ډاکومنټ سره تاسو به دی په تر باندې کنټیکټ کوي. دویمه دا خبره چې تاسو به پروفیشنل ایمیل جوړ جی میل جوړ کړئ. پروفیشنل ایمیل تاسو نه جوړوي څه پروا نه کوي، پروفیشنل بزنس جی میل یا پروفیشنل ایمیل سیم دی، دواړه سیم، مطلب دې ته موږ پروفیشنل ایمیل هم وایو یا جی میل هم وایو یا بزنس جی میل هم ورته وایو. نو تاسو په یوټیوب کې سمپلی سرچ کولای شئ چې هاو ټو کریئټ بزنس جی میل یا بزنس یا پروفیشنل جی میل. نو تاسو ته په پراپر طریقه راشي، په پراپر طریقه باندې تاسو ځان ته یو پروفیشنل جی میل جوړ کړئ، هغه په تھرو باندې تاسو د سپلایر سره کنټیکټ کوئ. ہاں